أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم نبيهم إن آيات ملكه أن يأتكم الطابوت في سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمل الملائكة إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين. فلما فصل تالوت بالجنود قال ان الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعه فانه مني الا من اغترف غرفه بيده فشربوا منه الا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين امنوا معه قالوا لا طاقه لنا اليوم بجالوت وجنوده قال الذين يظنون انهم ملاقوا الله كم من فئه قليله غلبت فئه كثيره باذن الله والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم باذن الله وقتل داود جالوت واتاه الله الملك والحكمه وعلمه مما شاء. ولولا دعوا الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الارض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك ايات الله نتلوها عليك بالحق وانك لمن المرسلين. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وإذناه بروح القدس. ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر. ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. مقصد سورة البقرة بيان رسالة مسائل ده يعني سورة كي مقصدي مسائل اهم مسئلے سلور بیانی گی یو اس بات دا توحید دا ثابتی چی اللہ یو دے فضات سنگ چی فضات کیا دا شن پر صفات کیا دے سنگ چی دا اللہ دا ذات پشانی او خلق تاسو بلسوک نمانی دا شن دا اللہ بغنی صفات والم بلسوک نمانی دوے مسئلہ اس بات دا رسالت دا ثابتی چی اللہ ہمیشہ دا پر پیغمبران رالی گلی دی چی اول پیغمبر آدم بابا دے آخر پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے دے نبی علیہ السلام نرس تو بل پیغمبر نرازی نبل کتاب رازی رسالت او نبوت پر نبی علیہ السلام بار ختم شوئے دے دا ثابت ہے یعنی دین باغی کم چا اللہ ویلی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ زانے او سڑے خبر جوڑی سے دین جوڑا با دین نی اغبا ناروائی درہم مسئلہ جہاد فی سبیل اللہ چیدہ دو مسئلے نمانی رکاوٹ جوڑی جہاد اس طرح رکاوے اصالورا مسئلہ انفاق فی سبیل اللہ مال لگول دا اللہ پا دین گٹا پا کنیشتے خپل مال پا دین لگے لکہ سنگ چی صورت کے مسائل سلور دی اہم نو دارنگی صورت سلور اسو کے تقسیم ہم دے اول ایسا سل آیتونو وفائے کہ اولا مسئلہ چیدہ اللہ اوالے ثابتول تفصیل بیان شوا پدری و بابونوں کے دوے مئیسا آیت نمبر ایک سو ایک نا ترکمی چما تلاواتو کا آیت نمبر دو سو ترپن پورے دوے مئیسا دے ایک سو ایک نا تر ایک سو چیتر پورے پہے کہ دوے مسئلہ چیدہ اس بات دے رسالتو وسا دفع دنوہ شبہاتو داغی تفصیل شب یا سوار تھا آیتونا پراد شرک فعلی بانی و آخرہ کے درے مئی سے دیکھ سو ستتر دو سو ترپن پور ترکم چی ماں تلاوت کرے دے پا دیکھے درے مسئلہ چی جہاد فی سبیل اللہ دا داغی بیان کئی منگویلو پہ ابتدا کے چی جہاد درے منازل دی ابتدائی درمیانی و آخری ابتدائی منزل دا میدان جہاد دواتو نمک مجاہد لسا پکاری داغی بیان درمیانی منزل میدان دا جہاد تا چی مجاہد اوہ تا حال تا بیا دبانے کم کم احکام لاغو دی دا کم انوازان بچ گئی آخری منزل کلچ المیدان جہاں نوافت راشی ملک تا کور تا نو پدبانے کم کم فرائض دی کم کم کارو نو پدبانے لازم دی دی بیان قرآن کریم ضعف دائبانے کئی دا صورت صورت بقرہ کے دی ابتدائی منزل یا میدان جہاں دواتون مخ کس ضروری دی دا غی بیان دی صورت کی کئی اگر دری خبر ضروری دی دی مجاہد دفارا یو چی مجاہد ٹریننگ ہوئی لکی گی پارا بائی کہ وہ تا تربیہ ہوئی
په انګلیش کو ته ټریننګ وای او په پښتو کې تکلکول وای. که ټریننګ نه شي کلک شوی نه مجاهد او څه جهاد وکي هغه به خپل لاس به ریګ دي نو به ټوپک څنګه قابو کړي هغه به هغه ټریګر به څنګه راخ کړي او به تختي. نو مجاهد د کلکول دپاره آیت نمبر 177 کې لس صفتونه بیان کړه. پنځه د عقیدې سره چې مجاهد په دې پنځو باندې عقیده راوړي اندنه به بزدلی ختمه شي. بزدلی او رکاوټ دی, بزدلی سره جهاد نشي کولای. او پنځه د عمل سره چې مجاهد په دې پنځو باندې عمل وکړي اندنه به سستی ختمه شي. ځکه سست سړی که سړی بزدل نه دی خو سست دی هم جهاد نشي کولای. جهاد به شوی دی به تر رواني ولا بیا سست سست به کیږي. انا هغه چې کوم دی جهاد نشي کولای سست سړی. بیا د دویمه خبر د ابتدایي منزل لپاره د ملک اندرونی اصلاح چې ملک دنه اصلاحي امن وي. دغه که ملک امن نه وي لکه څنګه ملک شي افغانستان شو نو د دې سړی به جهاد لسور شي. د خپل کور حفاظت وکړم که زه جهاد لور شم نو بادشاہ له پکار دي خلیفه له پکار دي چې اندرونی امن راولي. د اندرونی امن راوستلو لپاره څلور قوانین دي صورت کې بیان شو. یو القصاص من الظالم, ظالم دے ظلم کڑے دے اگل سزا اور کڑی سی پورا ان کے قتل کڑی قتل لکڑی سی. دویم تقسیم الاموال و قانون شرعی دکا دام سبب جوڑی گی د فساد د پارا. کمزور لبلگ ور کئی او زور او رڈی رکھ لین کمزور بخپل ایسا غواڑی بے ور کئی نن جنگ با جوڑی گی یا با دے وجنی یا بے دے وجنی. نو ملک با بیاتا باشی جہاد بسوشی. او درم حکم و سوم لی ارتباط نفس, د نفس د تړلو دپاره د روجي حکم. ځکه نفس چې سرکشه شي بې قابو شي نو بیا هغه ګناهونه کوي هغه ظلمونه کوي. نو روجه یې راوړه دپاره دی چې نفس مات شي کمزور شي بیا چې ګناهونه کم شي. چې ګناه کم شي فساد هم کم شي. دارنګې په دې روجي سره د مجاهد ټریننګ هم کیږي د لوږې تندې سره عادت شي. نو که په میدان جهاد کې ورځ یا دوه ورځې د لوږه تنده راشي اندې د لوږې د تندې لاسه به تختي نه. نو حکم و سوم لارتباط نفس, درم قانون د ملک د اصلاح لپاره, او څلورمه نه عن الارتشاء رشوت دی بند شي. اگر رشوت چې کم ملک چلیږي هغه ملک امن اصلاح نشي راتلی. ظالم به ظلم کوي پیسې به ورکړي ځان به خلاصوي قتلونه به کوي شراب بس کی زناکارۍ به کوي ریپ به کوي اغوا به کوي پیسې به ورکړي ځان به خلاصوي. نو ملک به امن د کم نه راشي. بیا د کور د اصلاح لپاره اتل احکام بیان شو تفصیلی. بیا د آیت نمبر 243 نا ترغیب شروع کا جہاد تا پر زجر متقاتلین سرا. اگر سوس خلق چې جہاد د دین لري چې مړ بشما ان هغه د فار زجر ورک چوغ را سکسان د کل نوتی و د دې لري چې مړ بشو جہاد کې مړ شو تختیدل الله پلا روانه مړ کړو. نو کته چې جهاد نو کوم دوه مړ شمه نو مړ خو باسي مو په جهاد کې مرګ نه مر خو په ریټه باندې که په جهاد کې مقرل تا مړ شي که په کور کې په کور کې عمره کې په اکسیډنٹ کې اکسیډنٹ کې عمره جهاد په خپل مر خو په خپل وخت راځي. نو بیا یې ترغیب ورک بیا یې حکم د یعنی د دې درې می سي دعوی په دویم ځل ذکر کړه آیت نمبر 244 کې قاتل فی سبیل الله. بیا ترغیب ورکړه انفاق ته. او آیت نمبر 246 نه مثال د هغه چا پیش کړه چې د امیر اطاعت نه کړې نو د لوی کار خیر نه الله محروم کړ جهاد یې ونه کړ چې د امیر حکم ونه مانه. وی موږ له امیر مقرر کړه چې جهاد وکړو نو چې امیر له مقرر شو نو بس واوختل. نو پرون څه لغون تفصیل شو چې وته حضرت علوس تاسو امیر شه نو دا خو په موږ باندې نصب باندې کم دی د مور چې وینځه وه د دنیا موږ اصیل خلق یو. نو موږ دې د پنګ څنګ به ان اکو له ملک علی دې په څنګ پنګ بادشاہ بل مالدار نه دی. نو پیغمبر ته چې نه دا مار شرایط دغه نه دته چې وای مالداری یا نسب دا مار شرایط دا چې مصطفی وی. دویم دا چې علم وسخه وي د میدان جهاد. ادریم دا چې همتی وی. نو دوی وی دا ٹھیک شو دا خوده به قانون دسه چلی
دیو قانون دسی چلی دسا خدا غا نشی قانون زکا دی دا امالقاو سر جنگ کرو دا دی دا طریقہ وا دا بنی اسرائیلو چی دی با جنگ لطل نو بطور تبروک با دی دا تورات او دا موسیٰ علیہ السلام احادیث ادی حارون علیہ السلام دا بے پیو سندک کی کی خود دلو مخ کی بے گاڑے دا غیانو گاڑو پھائی بے ایخو ادی بروانو لگا زنگ دی ملک کتاز ہو گو رہی امالی پی نو کو پا تورات بانی لیکن تب بطور تبروک لکنن سبا چی ناوی بوزی نو قرآن وصر کی دی پا کور کے بے قرآن ای خی چی پا دی کور کے برکات راشی قرآن خود ای خود پارنا دی دفار چی ناوی سر رو لیگا قرآن خود دیر را غلو جی دی که احکام دی پا دی با عمل کوئی یهود با دی دفارا چی منگ لخدا زنگ ابدادو کی ازنگ پا دی کار کے برکات ہوا چی نو آگا بے مخ کے خود مخ کے بے اوڑا امالقاو تر جنگو ناتی ناغی واغستا دیو تختیل اوغا تورات التفاتشا او احادیث ام پاتشو دو موسیٰ علیہ السلام دو حارون علیہ السلام پوشے نو دا تورات خودی تا ہونا نو دیدہ دی خلق دا اعتراضو که چی مگتا تورات خو قانون دے لکا قرآن قانون دے کنا احادیث دا غی شرح دا نو آگی تا تورات ہونا نو دے خو امیر شیخو دے با قانون دا سی چلی نو پیغمبر اتوائی وقال لهم نبیهم او دیتا پیغمبر دی ان آیات ملکی یقین نخدو امارت داد اندادا یا تیکم تابوت چرا بشتاسا صندوق فی سکیتم می ربکم پدیق بایت مینانوی دی جانب رب سالنا و بیقیتن او باقی علوم بایی مما دانا ترکال موسیٰ چپری خود موسیٰ والاو او آرون والاو تحمل ملائکا پورتا کڑ بای دیلا ملائکو ان فی ذلک لآیات لکم یقین پدی صندوق کے راوڑو کے خامخا دلیل لستا دو پار دا امارت دا تالوت ان کنتم مومن کی چرتا تا مومنان دی رائے بانی یہودو دا سکینی پا رائے بانی لکل دی چی پدی گی دا موسیٰ علیہ السلام پڑھنی وی او دا آغا امساوا او دا آغا کپڑی مپڑی و داوی او پٹکے ہو او دا غید دی تو تورات نا پٹکے والی جوڑ که دا پانی تی والی جوڑ کرے آتر که دای بان اعتراض راد لکا ماو سوی پی ابتدا که چی پا دای دا اعتراض راد تا دا دور بے غیرت تا او چی دی جنگی دلی و دا خدای پا کتاب دی غیرت نو کرے دا خدای کتاب بیال تا پرے و دی اعتراض تختی دل نو دا غا بے غیرت تا دا پٹول دا فاردی دا نقیسا جوڑا کرا چی نا دا پا سندک که چکم دے نو پٹکے و پانی وی و سا دا تورات سمات تختای مختای وی سکینہ پٹکی تا ہوئی سکینہ خرازی دا اللہ پہ کتاب بانے ما اجتماع قومن فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ و تدارتون و بینم اللہ نظرت علیم السکینہ سکینہ خدا اللہ پہ کتاب رازی اللہ بی ذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار دا اللہ پہ کتاب بانے اتمینہ رازی سکینہ رازی سکینہ خدا کتاب دے خدا دی دید واجن پٹھو شیخ القرآن باوی وی پدی کوہاٹ کی او خدا کنڈا شوا دا غیلی ورنو اگو اتوی چی ما تر نکاو کا نا غیوی نکم دا تر نکا مینتون او تقل کل جرگی فکر اگوی نکم دی سڑی واتا چی پا ما اس شرک کی دی کانا چی دا ما ترول نکا نکی پا ما اس شرک کی دی کما پورا نکا اگوی واتا زما دگیر بدیشی دا دا گیرہ نو جردہ وی خواہی دا خدا نو جردہ گیرہ و خرولا نو بلار چی اگی تیو نا اگی وی داست دل سرخو نکانو کم دوی دا پیغمبر پسونتو بان غیرتو نکا دل وی دا خو ماسی دا بیولی چی نا دا ولی با گیرہ خرم وی دا پیغمبر پسونتو بان غیرتو نکا پا ما واسا غیرتو کی نو دارنگی دی خلکو دا خدا پا کتاب غیرت نو کڑے دا دنگ مشرانو دا پختانو دا یو خلک دا گرے واشه خپلو که دیر زور آوری لیکن پردی تا بیاتیگ نی دو سکینہ بعد خلقو دیدانا بیا زمان مسلمانانو دینا دلیل نیسی وی تبرکات ثابت شو تبرکات دست تبرکات من گویو که تبرک دا پیغمبر وی دا که پیغمبر دا کپڑا وی یا توپای وی یا جامی وی یا سپلای وی خو
خو صحیح سنا سره مونږ ته وخایه د پیغمبر د خپو خاورې مونږ ته وخایه چې دا پیغمبر د خپو خاورې هغه خو زموږ خپایخي وه او دا مونږ دا چا راغون پلانکي راغونډه کوو دلیل به پېښې لکه څنګه چې د پیغمبر دلیل دپاره د سنت دپاره د حدیث دپاره سند پکار دی بې سنده خبره کې اوسړی چې دا پیغمبر ویلی نو مونږ یې نه منو مونږ ته به ښایي چې دا پیغمبر چاته ویلی وه او هغه چاته ویلی هغه چاته ویلی هغه چاته تر دې ځایه پورې به دا ټول لینډ تقریباً پنځوس شپېته کسان راځي د رسول الله سلم تر دې پورې تقریباً 50-55 کسان به برابرېږي په سند کې نو که چېرې سند مونږ ته صحیح وښایي د پیغمبر د پښو خاوره مونږ به سترګو کې واچوو او که دی دغه شان مونږ له څادر راړي چې دا پیغمبر څادر دی یا د پیغمبر څپلی دی نو بایي مونږ د پیغمبر حدیث نه منو چې سند پې نه وي ولولا الاسناد الاسناد بن الدین عبدالله بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ غلوی تب تابعی د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ شاگرد چې امیر المؤمنین فی الحدیث وتوی دارنګ لوی فقیه هم دی او لوی صوفی هم دی لوی عالم دی دا هغه خبر را ذکر کړه امام مسلم په مقدمه کې هغه وایي الاسناد بن الدین سند بیانول د یو خبر د فاره دا د دین نه دی ګوره دا د دین نه دی ولولا الاسناد لقال من شاء ما شاء که چېرې سند بیانول پکې نه وي نو بیا د هر چا خوښ څه به وي زمنګ دین پاک دی زمنګ دین صاف دی ولې په دې کې سند دی مونږ سره د قرآن سند شته که ما څوک د خدای کتاب تی ثابت کړم ما زه ثابتوم ما د خپل استاد نه ویلې د هغه د خپل استاد نه شر تر نبی علیه السلام پورې نبی اسلام ته جبریل راوړې جبریل د الله راوړې مونږ په سند پیش کولی شو د دې تر هغه پورې په احادیثو باندې مونږ سند پیش کولی شو د دې تر هغه تر نبی اسلام پورې د مونږ دین اوچت په سره په نور دین مونږ سره سند دی پوه شئ زمونږ سره سند دی یهودو سره سند نشته په تورات باندې سند نشته که یو دا د الله کتاب دی سند بیان که سند نشي بیانولې عیسانو سره په انجیل باندې سند نشته که موږ د سند بیان که چې توا دا انجیل دی دا تر عیسی علیه السلام پورې یو تن ورته د هغه توثیق به کې چې دی څوک مور څوک پلار څوک د څه کار کو د کم کلیو اسور عمر په کله پیدا شو ته یو یو سړی به شان مونږ ته دغې دا کې تفصیل به کې نو د دې پلار به وکړي لس کسان به مونږ کړی شي زمونږ دین په دې باندې پاک او صاف دی چې دې کې سند دی اوس کې اوس سړی د پیغمبر څه شی بیانې چې د پیغمبر پټکې دی سند دی پیوخی بالکل ایو خبردار شو دویم بیا د پیغمبر په اشیاو باندې قیاس کوي د اولیاو نو ولی خو معصوم نه دی الله بنده ولی خو معصوم نه ولی نه هوناونه کیږي نو د معصوم قیاس ته په غیر معصوم باندې څنګه کې پیغمبر معصوم دی وشي وای بعد وای دی تبرکات نه منی تبرکات مونږ منو خو مونږ ته تبرکات باندې دلیل پیش کا د شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه په زمانه کې قدم شریف را پیدا شد نن 200 کاله مخکې تقریبا څه د پاسه بریلیانو او د بدعتیانو یو نقشه راویسته دا پیغمبر قدم دی څه زړې سپلای پیدا کړې نا به ګردولې او خلق به تسجدې کولې دی به عرس کېد او هغې باندې به چاندي راغونډول مولا له خو بانه یې په کار دي پیسو راغونډولله په هغې به جلسې کولې پیسې به راغونډولې چاندې به کولې شاه اسماعیل او په ملک کې یو لوی غوغا جوړ شوی د پیغمبر قدم را پیدا شوی دی صلی الله علیه وسلم شاه اسماعیل شهید رحمت الله علیه فای ورځ شروع کړ وی دا پیغمبر قدم نه دی هغه وخت چې کوم بادشاه او مغول ناغه ته خبر ورکوم ولیانو چې دا شاه اسماعیل شهید د پیغمبر قدم نه مانی هغه یې نهره بیا وکنه بیا ورته مولیانو چلو خو چې تاسو یو دغه جوړه کړئ یو اجتماع ونه کړئ اپا ایک بار قدم کیدو امنگلا بم دعوت رکھے بم راشتا تو وہ گور پخپلا بے گور چار پیغمبر دا قدم سی عزت کئی قدم پہ شیشہ کے راڑ قدم شریف شیشہ کے کی خود پہ میز بانے چی مولا براتا آ شیشے بے خکولو علی مخ کے باتا چی امی براتا اگا چی شیشے بے خکولو علی مخ کے باتا تلے چرتا آج لکھنا اگا دا حضرت ابراهیم علیه السلام هغه د خپو نقشه چې لاندې پرته په شیشه کې
پاکستان دیو او غیبو یہ شرک یہ شرک یہ حاج یہ حاج یہ حاج یہ شر هذا شر لرش واخر واخر لرش اوس جا کام بغتا داگو شرک دے پاکستانیان دی او پاگی بان بدقا کی جغب چپکی کلا با نبی علیہ السلام پاگا جنگلو سو جنگلو تے وید بل دیوالو کن پا جنگلو والا سراکی سینی و سر دشتن مگی سینی و سر مگی اگه و تیه شرک دا شر دا خوی حدید دی ما اس پا نی کن بختا وی نبی علیہ السلام و کم زائی دا خو دا خو حدید دی وی دا سی دی دا خوی بگی چالا گولی دی اس پا دی سل زان مگی را مگی فوش نو خلق براتا خو کلو بی اگا شیشی اگا صندقا شاہ اسماعیل شہید رحمت اللہ علیہ چراغ نو اگا نیخ اگا تو قتل اللہ شن مخ کی لارا مولیان بادشاہ تو اگو رو دل دا یہ تعظیم ہونا کر قدم شریف کنا اگا تے شاہ سے بادشاہ ہوتا ہے وی تا قدم شریف تعظیم ہونا کر وی دا کم قدم وی دا چاہ دے وی دا نبی علیہ السلام قدم دے کنا وی خان شاگر تے ورش قرآن را بخاری شریف راوڑا اگا لار قرآن بخاری شریف راوڑا چ څنګه راغی دی ته فاسد او قرآن روچت کا خکل کا سینے سر لگو ابیا شاگر تبھی انیسا اب بخاری شریف راوا خکل کا سینے سر لگو شاگر تبھی انیسا بیا کا دوار روا گست نو بادشاہ سلامت تے چې بادشاہ سلامت قرآن ہوتا ہو دا آگا کتاب ہے جبریل راوڑے نبی علیہ السلام دا اللہ کتاب دیکھا نا بیا سے شک پکنی شوی نا بیا پیو یو مولا بانو گردو دا شانتے حال تا چسو رو ای پا دیکن تا شکشتے وینا بیا بخاری شریف را وغستا بادشاہ تے بادشاہ سلامت دار پیغمبر اسلام خبری دی کنا ویاو دے سشکو بگنیشتے وینا نو پا نور بانے پا مولیانو گردو بیا او درے دا وی تاست او خبرہ کم وی دا خو تاست منی چا خدای کتاب دے او دا منی چې دا بخاری شریف د پیغمبر علیه السلام خبر دی نو نه خو تا د دې تعظیم وکړه نو ته پاد نه خپل کو په دې خو دلیل ته اړه جد نه تاسو ټول منی چې د خدای خبر دی د خدای کلام دی د پیغمبر کلام دی خبر دی اوس دا چې کم قدم شریف په دې وتا سم دلیل پیش کړي بیا تقریر شروع کړه دا پړه کې خو درد و نو بادشاہ په جړا شه دا خورم نه ته په جړا شو امیانو په جړا شه مولا یو تختی مولیان ټولو تختی دله اپا دی تقریر که یدا اللہ باندگانو کم شیع چی تاو سا موجود دی قرآن دی تعظیم والی نکوی چی بدی خود چاشک نیش دانست دا کوئی نو پی عمل کوی چی دا دی عزت سبب دی دا دو چطوالی سبب خود مسلمان قرآن دی نو تازو گرد دی کل قدم را پیدا کوی کل پتک را پیدا کوی دا کم کم دانا لکه بدی اشنگر که محمد امین یا وجیت ارشوی دی سوپی گو نو نو اگر چرتان وی اختر آوری دی ناغه وی اخته وای داره پیغمبر وی اخته نیم کتاب تا پوت که داره چرده وای داره دل نیگرهار یا بودای ورکلو نو بودای لچان را اول بیا پتا نیشته خدا آخر بودای ولی چه وی اخته ورکلی دی مهو دامی نجیلا دا اغی کال پا کال بان عرض کی گیا پا لکونو کرون روپای و تراجمه کی دا پنجاب نمو خلق راضی وطا دا پنجاب نرازی صبح زارا نا چکم نا پویا خلق طول دی لکونو پا که گردائی پا کرون روپای راجمه شی اغی تا اغا دایی دا کال خرچه را پاگی غیر شای که بیان وسیع و زامنی پا دی ملک سلوی کفر دی لوی تیری دی کاش دی خدای کتاب بان خلق پوش ہے دو سکینہ مانا دا اللہ کتاب تورات او دا رنگی دا بقیتم مما ترکا آل موسیٰ و آل حارون مراد موسیٰ علیہ السلام اد حارون اسلام احادیثون وقال لم نبيهم ويديت پیغمبر دے ان آیات ملکی یقینا نخد امارت دے ہر تالوت ان داد چرا بجتا تے او صندوق پدے کہ بھئی اطمینان دے جانب رب ستا نہ اطمینان دے اللہ کتاب بھئی اب باقی علوم بھئی دا آغا ناچ پر خود بھی موسیٰ والاو حرون والاو تحمل ملائکہ پورتکڑ بھی دل ملائکو ان فی ذالک الآیا یقین پدے بیان کے پدے صندوق ازرولو کے لآیتن خامخا دلیل دے دار تعلو دا امارت لکم ستاد لکم چرتا یتا تو منون کی بس پیسہ لو شو ٹھیک دا امیر دے امیر سے ابو کمو کی جہاد اتیا در کو فوج وسر روان شا اتیا در کسان روان شو پٹکی والی دے توری وسا خدیو اولوی شور شار دے اولوی شور شغب دے روان دی دابو گدابو کو امیر ال تکیو شریع امیرو
अलाव चुणकड़ो आ अकल पे क्यों इलम पे क्यों आ परे पोष जी ॾाढी रिड्यूस कई दे बेदी सुमनी आ ॾाढी रा गण ची दी किम सका दलक कसान खुदकार कसान दी बुजुर्गुन पलकुन में खुशहालेगा पिंज कसान खुदकार कसान उसके शल जरा कसान तराजम शी बेकार आते बे तजा तंकर डोड़ा बाना खुरी वक वाला खराब आई दाए पद पिंज कसान सही पैदा का अब अब मख की कारु की आई बस आई ना बाला से कार वाली हर तालु चूंकि आलिम हो ना पद पूरे चे दई उस इम्तिहान अगस्त वाली आ इम्तिहान वाला आखिरी दखेटे जो सड़े दखेटे ना निशी दांगले या सड़े पखेटा बाने यानी कमजोर दे जिहाद निशी कोले दे इसम निशी कोले فَلَمَّا فَتَرَ تَالُوتُ بِالْجُنُودِ هر کلا چی جدا شد خارنا هر تالوت بالجنود پا لخ کرو سرا نو قال اوین اللہ مبتلیکم بنار بیشک اللہ امتیان کئی پتاز بان بنار پا یوالی سرا مخ دے والر اروان یو نیر دے نو پاگی امتیان دستاسو نمتیان خود دکو دخ پل امتیان تا دا اللہ امتیان ویدہ والی دکدا امیر چیو اللہ مقرر کرو نو چار کل اللہ مقرر کرو دا خبرا نمانم داسو لکدا اللہ حکم نمانم ان اللہ مبتلیکم بنار بیشک اللہ امتحان کئی پتاز بان پیو والی سرا پمان شربا منہو نو چا چوس کلی دا دی والی نا پڑکا خیڑا وانی زان پی موڑکا فلیس امین نی نبی زمان مل کر ماسر بندی جیاد اللہ وام اللہ میت عامہو او چاچ اونس ولم ملم یشرب ہوونه وی چې چا اونس کلی ننس کل خپری را چې وای نس کلی سکل دی بوانې فاین نو مینی یقرن دی په زمانه ای دی ما تر جهاد لذی الا او دی کو رخصت ورک الا مرګ الا من طرفا مگر که چا ډکا کړه یو غربتن یو لپدخ بیا دی د خپل لاس ها یو لپا لپا پیدن داد والا اس چوزائی کی دیتا لپا ہوئی وہ ہمشہ نو یو لپا سکلش بس خلو پی نلگئی انا با دو دری لپیا پیز پا خیب پا مڑا خیٹا بینس کی گورا دیدا کہ دا امیر امارت چل داتا خی امیر جا کم دے کل کل با بطور امتحان پا ملگر باندی یو ناروا کار بای یو روا کار بای پی بند کی دا کار بانا کوئی دا با دا امتحانی لکه اوبو باند اوبو پا حرمت بان خود دلیل شری نیشتا کنا دا نیر اوبو پاک اوبو بای ادو دا با نس کئی نو پا دی که امیر امتحان اخلی اوز که دیشی امیر پا دی پوی چا وید امیر دا مس کئی دا غی پس کل که بستا نقصانی دی دوی تقلید شخصی الان گیدو سو پی دلیل نیشته داغی پا حرمت بانس دلیل خو نیشته نه خدای ویلی نه پیغمبر ویلی دی خدای پا خپل و چی دا بنست کئی واشه دی توی تقلید شخصی ویرا وی دی تقلید دی توی چی قبول قول غیر من غیر حجتن قبلول دا بل خبرا بید دلیل نه نو سمت لب ده یعنی اغسا پی دلیل نه اغسا پی دلیل شته دیش حضرت تعالو سر پدی دلیل وو دکره پیغمبر امیر کرو دا امیر تا اختیاری چه کل کل یو جایز شم باونی که دا بنا خوری دا بنا کوی نو دلیل خو آساو کنه خدای تی دلیل نده گوخته چه بایی تا پا منگ وانسنگ نیر داو با بنده تی پا منگ وانسنگ بنده خدای ویلی که پیغمبر خدای دا تا پوزنه که ولی اغا امیرو کن شرعی دا کرنگ مجتهدین هم دی مجتهد سا دلیل وی خود ضروری چه مجتهد دی پارا خبر باید دلیل پیش کئی امامان شو سلو روارا نو دا ضروری چه ای پارا خبر باید دلیل با پیش کئی واشه فشربو من غس دی دا کور دو حکم نو شو یو حکم دا عظیمت تی من لم یطعمه فا انه منی دا حکم دا عظیمت تی یو حکم در رخصت ده الا منیخ تا پر غرفتان بیدی یو حکم در رخصت ده ده علماء و کار با عملوی پا عظیمت بانده ده عوام و کار خیر عوام و تا رخصت ور که خو عالم چکم ده اغاو پا عظیمت بانده عمل کئی ده جو دیو جینا امام شافعی رحمت اللہ علیه اغاوی
اغوی چې کم یو عالم اذا رأيت العالم یشتغل بالرخصه کله ته عالم نه چې هغه په رخصتونو باندې عمل کوي په عظمت عمل کوي فلن یجی منه شیون دې دې استکار نه دې سم نشی کوله عالم په عظمت باندې عمل کوي ها عوام خیر په رخصت باندې کارو کی په رخصت باندې عملو کی الا من اغترف غربتا مگر آغا چاچ ڈکا کرا یو لپا بیدی دخ پلا تویس کل نگا جائز دے نو فی چھریبو منو نو اس کلی ڈیرو خالکو منو دی نیرنا پا ڈکا خلاب خیٹا بانی الا قلیل منو مگر لگو دی نو نس کلی اگا لگ کسان 313 313 کیا سو کسانو خو بلکل نسا کلی لشلو کسانو وہ آغا نور کسانو یو لپ اوس کلی یعنی دا امیرو کمو مانا نو فلم ما جاوزهو نو امیر سب سو اکڑا امیرم سامد بادر بچه ہو اگئی تیوی زی 80,000 کسانو کے 313,000 تا پری خودل نور تیوی زی کورتا وی تاس ما تر جار لما زی دی تو دا اگا امیرو آل تا اگسا علمو اس کا تر دیر زیاد خلق بوزان تر پزرگونو چی بے غیرت ای وهم علوفن نو بے اصفا تختی با لک کسان بوده خوچی نران کسانی دو دی خوچی نرانی کتش شل بو سل بو زر بو دی خوچی آل تر آوت تختی تانا ویتا با یواز فرید آشان تی نو که دو دی بوده دو خو بطان مخی تولاری کن چی نرانی نو 313 کسانی او جالوت سر 1,00,000 کسانو 313 کسان 1,00,000 سر لر اخلاص کردی او اللہ والا پت خور کردی ولی دی دا امیر تابیدار خالقو کم خالق چی دا امیر تابیداری اللہ غلا کار خیر ور کئی اللہ اگر داغ پر کار کی برکت ہوا چاہیے اوت کدہ دا نور بو تلے ودا بغیر دا چی دا خیٹی نیم نشو دانگلے پا خیٹا کم دورو نو دے با ٹھیک شکست خوڑ دا اللہ امداد با سرنو دا کہی دا امیر اطاعت نو کڑے نشو دا امیر اطاعتو نو کی نغسر دا اللہ امداد نی وہنشے فلم ما جاوزہو ہر کلا چی پوروتا حضرت تالوتا ہر کلا چی پوروتا دے نیر نہ ہوا حضرت تالوت والذین آمنوا معه آکتان چه منلی او مثلا در گورا آچا چه دا امیر اطاعت کرو ایتے آمنو وی دا امیر خبر چه منلی او چه لپیس کلی و یا نویس کلی آگا آمنو ایتے ایمان والا وی او کمو چه نوز کلی ایت ایمان نم بہر کرو آگا کمو چه دا امیر ابراو نمانلی چه دیر اس کلی قالو والذین آمنوا آکتان چی منلی و مثلا منلی و خبر دا امیر دا سرا چوبے نویس کلی آئے اولا پس کلی قالو ایدائی لا طاقت لنا لیوم نیشے طاقت منگ دا فارنن رضی بجالو تا جالو سرا دا لخ کر دا آگا سرا دا جنگ یہ رجی دا خوڑی ارتیات خلق دی ایک لاکھ دی امانگ 300 یو 300 تیر دا بسنگ جنگ کو امانگ سڑیم یو دا آگا کسانوی چا غیولا پیس کلیوا خام اگر اللہ فیچر کو کس کلیو آئی پکی سستی را اس تیوا نو قال اللذین اویا کتان یا دنو چا یقین کو انا ملاق اللہ چی دی ملاقات کون کی دی اللہ سر اگر کمو چی اولا پا منو اس کلی یا گوٹی منو اس کلی سکلی منو اگر وی کم من فیتن قلیلتن دیر واری یو ڈالا لگا غلبت فیتن کثیرتن غالبشی پا ڈالا دیر بانی بیدن اللہ پوکم دا اللہ واللہ ما صابرین او اللہ دے سر رکھ لکی دن خکو خالکونا پہ پخدوسی امداد کی گورے ہوئے دا فتح و شکست پہ کسرت نرے او نفہ قلت بانے دے دیر دل دا سوشی چلک کسانی پہ دیرو بانے اللہ غالب کی دا دا اللہ پہ حکم کی نورا دائیں منا آئی کلک کرداؤ گورا اگر چاچے نویس کلے کی دور بادریو چاہ نور ملگری امداد سر کلک کرد اگر چاچے اولا پس کرد اس کا غنور راو سے خونت لے جنگ لے ای خود دیتا چی نامن خونزو نامن خونزو نو دی بیم بزدل کول زانت رن طول روان شو او جہادو کم ولم با برادو لجالو تا حدیث کی رازی لا اغلب اسنا 10,000 من قلتن ترمیزی شریف ذکر کرے دے 582 صفحہ کی پہلا جلد ابو داود شریف ذکر کرد بیم جلد 327 صفحہ کے دا حدیث لا اغلبو اسنا 10,000
من قلت د مسلمانانو دولس زره فوج په کافرانو باندې د قلت د وجنه کمزوره کیږي چې دا لږ دي دولس زره فوج ټول دنیا له بس ته مسلمانان خو چې صحیح مسلمانان موحدین د امیر اطاعت کوي ټیک ټاک موحدین د اصولو پابند خلک دولس زره بنه اوس که ته دا وایې چې په بنګال کې زموږ ایک لاکھ والے سلینڈر شو یا په افغانستان کې زموږ سو لاکھ خلک سلینڈر شو اصل کې ایک لاکھ پکې دا دولس زره پکې موحدین نو کنه دولس زره کسان چې د قرآن د احکامو لاندې هغه ٹریننگ شوي دولس زره هغه به نه کمزوري کیږي په ټول دنیا هم نه کمزوري ده د الله قانون دی د نبی اسلام فرمان دی اوس په افغانستان کې که پرت که فلکونو باندې امریکې ته سلینډر شو نو دولس زره پکې نو کنه یا پاکستانیانو سلینڈر شو په بنگال کې ایک لاکھ یا اسی ہزار سو رچو دولس زره پکې نو که دولس زره پکې دی به نو سلینڈر شي ولما برزو لجالوتا هر کله چې مخامخ شو جالوتا دا تالوت والا و جنود لخکر دا غتا نو قالو ایدئی اوس د موحدینو اغا آواز وګوره په میدان جهاد کې ویدئی ربنا و رب زنگا افرغ علینا صبرا راتوی کې په موږ باندې کلک کواله الله موږ کلکې صبر د زړه دغه توې صفت دی ی خدای زموږ اړو نه کلکې و ثبت اقدامنا او مضبوط کړه قدمونه چې په شارانو شو وانصرنا القوم الكافرین امداد وکړه په قوم کافرانو باندې ګوره پیغمبر سره موجود دی او په دې ډله کې سره داود علیه السلام موجود دی او نه داود علیه السلام نوم اخلي نه دغه شمیل علیه السلام نوم اخلي الله نه ډایرکټ سوال کوي دولس زره پوج چې هغه چې خالص الله نه سوال کوي یا الله مدد نو هغه دولس زره پوج په نه کمزور کوي خو چې په اصولو باندې پوهي او د امیر اطاعت وکړي وثبت اقدامنا او مضبوط کدن قدمونا چه پشارانو شو وان ترنا القوم الكافرین امداد کدن پا قوم کافرانو بانده فهدمون بیزن اللہ نو دی شکست ورک جالوت والا ولا بیزن اللہ پا حکم دا اللہ پا 313 بان ایک لاکھ کسان شکست خوڑ دا غی واقعی بیدا سوا دا جالوت چو دا دیر لوی پالوان دا تا پا سوگ نر آواتا بل دی ٹول پا اس پنا که بندو صرف دا سترګې ښکارې دي او نور دی راووتو ما له څوک راوځئ نو ده له څوک وتل نو داود علیه السلام الک هغه وخت کې دی چې څه مالې حضرت تالوت راته دی حضرت داود علیه السلام پنځه رونه که څلور رونه هم هغه سره وو نو ده ګډې سرولې نو دی ول راغی ما هم بوځه دغه وته ته خو وړوکې دته زه وړوکې نه یم زه دې ټول رونو نه زه پهلوان دی تپوس وکړه وی زما په ګډو چې ازمرې راشي زه ازمرې ونیسم دی جامو نه دا جامې ولا وشلم دی ته پته ده ګنې ما له دی پردول راول دارونه مې وی دا په ما باندې کمزور وي په طاقت کې وی ښه نو دی بوته خدای د قد نه وړوکی ولا وړوکی هلکو نو چې میدان ته جالوت راووتې نو هغه څوک وتلن دی وته نو هغو خاندل وی مړ سم سړی خو راوباسه که نه وی په تره باندې سره ځان میده کې وی چرته سم سړی نو دس هغه مچوغ نه وه مچوغ نه پېژنې تاسو هغه یو دوه پړي وته بوتلې لاندې پاټه ونې په یک راسته کړې چټاکه کاڼه کی دي یا نیم پاو او چورلی چې پرېږي نه ټوپک نه زیات تیز غزار رسوي چې پای سړی ولګي په دا باندې به مړي نو دا غزان سرړ وه په دې باندې به دا ازمري مزمري او دا شرمخان به پېویشتل په ځنګل کې چې په ګډو به راتله نو دا غزان سره وړم چې راستاو کړه وته پرېښودم په دې سترګه باندې چې ویشته دا سر یې ولا مات کړه نو جالوت خو په دا را خلاص شو نو چې نور لښکر وکتله نو ټوله منډه کړه اډو جنګ یې ونه کړه دور رو پای باندې راغی چې جالوت ختم شو نو تښتېدل فهدمو بزن دا د الله په حکم باندې نو شکست ورکړه هضمو کې فایل چې کوم دی دا د تالوت ملګري مسلمانانو او دامه ته هم چې کنه په دې کې ضمیره دف مفعول دا چاته دی دا د جالوت والولا نو شکست ورکړه د تالوت والاو د جالوت والاولا بإذن الله په حکم د الله وقتل داود جالوتا او حضرت تالوت جالوت کافر لرا واتا الله الملکا او ورکه الله د تا بادشاہی د دنیا بیا تالوت دل لورم ورکړه انیمه بادشاہی کدان سره شریکوم کو هر تالوت
چاکره او پارچ پورا بادشاہ بیا ته پاتشوا داود السلام تا ول حکمت او پیغمبري وعلمه مما شاء او خو دل د تعالی دا غنه چې خو د الله د زرو جوړول وته خو رست راضي سورت سبا کې زر به جوړول پاغي باندې به ځان له بچو له بیرز غټه د حکومت پیسې د بیت المال پیسې نه خوړي اس نقطہ مشروعیت دے قتال ذکر کئی چی جہاد والی فرض شورے نو حاصل لائے دارے چک جہاد نوے کا نا نو با دنیا کا ودایت و شرکیات دور دیر شو چی دنیا بروان شوا دا اللہ عذاب پراغلو خود مجاہدین دو جنا دا کافران دا باو دی یریگی نو لوگو نکی اگر دیر زیاد شرکیات نشو خورل پا دنیا کے ولو لا دفع اللہ الناسا او کچرنوے دفع کول دا اللہ خلق خلق لرا بعض ہم بعض کافران بھی بعض ہم پا بعض مجاہدین اسرا کالا مجاہدین نہ پیدا کول پارا دمانا کے نو لفتا تیل آرد نو خامقا تباشی ہو وہ عالم دنیا با تباشی ہوا یعنی شرکیات با دور دیر شو چی اللہ عذاب برا گلے وے ولیکن اللہ لیکن اللہ خواند فضل پا مخلوقات دائی فضل چی مجاہدین پیدا کئی لوگوں نے صورت ہے حاجو گو رہی تاسو آیت نمبر 40 پارا نمبر 17 التا لغونه کې د دې آیات ډیر خو ذات ته الذين اخرجوا من ديارهم بغير حق الا ان يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس او کچر نوې دفع کول د الله خلق لرا بعد هم بعد مشرکان به بعد په بعد مجاهدین سره نو لهدمت سوامعو نو خامخا لڑولی شیبوی گرجی دی سایانو دائی پا زمانہ کے آیت نمبر 40 سورت حج واللہ سمہ پارا ولولا دفع اللہ الناس او کچرنوے دفع کول دا اللہ خلق لرا بعد ہم بعض کافران بھی بعض ہم پا بعض مجاہدین سرا کچر اللہ مجاہدین نہ پیدا کول ار زمانہ کے لہد دمت سوامعو نو خامخا روانی شیبوی گرجی دی سایانو دی عیسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کی داغن رستو کچر مجاہدین اللہ کی نوے پیدا کرے نو گرجی بروانی شیوے دی دین زائے بیڑنگ کرو یو و بیعونا او کنیسی دی یہودیانو دی یہودیانو کنیسی دی یہودیت پا زمانہ کی مجاہدین نوے پاگی کے نو اگر نو شکان براغلیو او کنیسی بروانی کرو و سلواتونا عبادت خانے دی سابینو سابین چکل پا حقو نو کچر آغ وقت مجاہدین پای که نوے جہاد اینا کولے اندائی دا دین زائی بیڑنگ کرو وما ساجدو اجماعتون دا مسلمانانو که مسلمانانو که مجاہدین نوے نو اجماعتون با کافران روان کرو سمت لب شو دانن چپ گتا موسکے سوپی سیب شیخ سیب نو دار جہاد برکات تی دا مجاہدینو نو چتا مجاہدین تا دوام نکے او کافران تا با دوام امریکی تا نکے دا اللہ بندہ نو دا کچر دا مجاہدین نو جماعت تبی امنے پریخ کافرانو وش دا جہاد برکات دی ومتاج دو اجماعتونا دا مسلمانانو یس کرو فی اسم اللہ چی آدورش پاکی نوم دا اللہ توحید بیانی کی فائکے کسی رن دیر دیر ولی انصران اللہ ما انصرو او خام خواہ امداد کے اللہ من دا اچا چی امداد کئی دا دین دا اللہ چی سوک جہاد کئی اللہ دا مدد کئی ہر زمانہ کے دا نبی ارسان زمانہ کے پا بدر کے کڑے دے پا احد کے کڑے دے اللہ پا حنین کے کڑے پا احضاب کے کڑے دے دا ہر زمانہ کے اللہ امداد کئی دے مومنانو خود سوک چی پسیو سولو چلی گی ادا اللہ دردار پاس جہاد کئی ان اللہ دا اگر افغانستان کمزور ملک ہو اس پہ کیوں نہوں او روسی دا دڑی وانے نا کہ دا خو ٹھیک دا روس تو بیا پاکی بعد غداران پیدا شو چا خرش شو پا امریکے بانے امریکہ کام با خرال بیا ملک خراب کو چی دا جہاد اگا برکات اگا سمرات خلکو تخکارنی شی چی اگر دا اڑو کے غنے ملکو پا تشو لاتو ایسا خسنو دا روسیان نا بیٹو پا غصا پا غصا پا غی بی ویشتا پا غی بی دا کل ختمول نو بیا پا که امریکا را لائی والا امداد شروع کر پا کار نو چی دا امداد غستوے نو سا امریکوی دا دنگ پا امداد کرو نانا داد افغانستان خلکو پخپلو پخپل کرو خو امریکا دیر حرامی دے اگر چو کتل چی روز خو پشاشی ورنجو اگر پاکستان را دن نکواتا دا بالکل دا عربو نوالو مسلمانان را تلو دا دیم پاکستان نبالو مسلمانان تلو دا افغانستان خپل مسلمانان اولارو روز تا
او روسی پشا کن بیا امریکی پا که اخبار آدان نکش دا خما کردی آقا اترادان نشون دای غاڑی او کتی چی دای کم کو دای غارون و آقا دا جور کرو آقا خواهتا معلومو نو چی بیا پا افغانستان را تبا برباده که دا کافر نا امداد اغسطل نو پا کار نبی اسلام دا کافر نا چرتا امداد نو اغسطه حتی چی دیر تکلیب با وطا خو لیکن منا نا که مسلمانی که بیارادا گی منگ سر جهاد لمزا واشه دا دیو جن آقا د دې د جهاد بیا خراب پسې شو چې د کافر نه امداد وا نو غسل په کار د کافر الله ولا مدد سیم کو کنه قران وی ولا انصرن الله ومن ينصرو خام خاله امداد کوي د هغه چا چې هغه امداد کوي د دین د الله ته د الله دین د پر جنگي د الله دین حفاظت د پر فاسد دی الله دا امداد کوي زما د کور څوک حفاظت کوي زما دا هغه نه کومه زبا دا آغا امداد نکن چیز ما طاقتی نو دا اللہ اللہ نستا وسط داگی لاز خدا اللہ کی دیار تا فتخا شکست دشت تباکول ارس دا اللہ لاز کی نو سوک چی دا اللہ رضا رفر جنگی لکھ کسان بھئی اللہ بے مدد مددو کیا اٹھول با نور دشمن بتا باشی خوچ دا اللہ رضاوی پکے دنیای لالی چا دا پکے نی ولو لادب اللہ الناسا او که چرنو ایف دفع کول دا اللہ خلکولا بعد هم بعد کافران بی بعد پا بعد موحدین اوسر با بعد مجاہدین اوسر لفتح تل ارض خامخا تباشیو و عالم دنیا با تباشیو دنیا با تباشیو شرکی کافران برا غلو پا دنیا بانے خوارشیو با جماعتون با امتبا کرو اسلام بے ختم کرو نو اللہ عذاب برا غلو پا دنیا لکه چکم دا کپریات شرکیات زیاد شنو بیا دا اللہ عذاب رازی ولیکن اللہ دو فضلنا لیکن اللہ خوان دا فضل پا مخلوقاتو بانده چی مجاہدین پیدا کئی پارا زمانہ کے پائے بانده دا کافران شر دا پکئی تلک آیات اللہ اس نقطہ دا صداقت دا نبی علیہ السلام ذکر کئی تلک آیات اللہ دا آیاتون دا اللہ دی نتلو حالک بالحق لولو منگ دیلا پتا بان چی حق کارشی چی حق کارشی دا حق دا باطل تمیدو شی وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ اَيَقِنًا تَيْخَامُ خَادِ پیغمبرانا تَعْلَى لِي گلے پیغمبری تِلْكَ الرَّسُلُو دَغَ پیغمبران دا مرسلین چی بیان شو دَغَ پیغمبران فَضَّلْنَا بَعْضُمْ عَلَى بَعْضِنَا وَرَكِّرِ اُمَنْغَا بَعْضِ دَي پَ بَعْضُ بَعْضِ فضیلت پا یو صفت کے دخپل ہم جنس نا وی پا یو صفت کے لکا گورا مخلوقات دا اللہ دی منگ پا یو صفت کے مخلوق یو حیوانات و مخلوقات دی منگو مخلوقات یو فرختی و مخلوقات دی جنات و مخلوقات دی نو پا دی ٹول و مخلوقات و کہ اللہ انسان لابزلیت ورکڑے ورکڑیو منگا دکه زمنګ ته پرختو ته وی چې د سجدو کوي کنه زنګ بابا تا نو موږ الله غروال را کړه نو په ټول مخلوقات کې انسان الله غره کړه افضل کړه دے بیا په انسانانو کې خدای پاک سړی چې کنه په خو زبانه افضل کړی دی په زبانه په بدني ساخت سره په عقل په دغه په طاقت سره په حوصله سره خو کله ګو حوصله کا ماده رست را دي ات نمبر 34 کې بیا دا صورت نیسا بیا پا سڑو کے بعد خلق اللہ ڈیو چت کرکا پیغمبران پا انسانان کے پا سڑو کے پیغمبران ڈیو چت تی بیا پا دی پیغمبرانو کے بعد چکن بھی پا بعض سپاتو پا بعض وانو چت تی لکہ مثلا زنگ پیغمبر اسلام پسو چت تی چا اللہ میراج تا بوتا ہے بل اس پیغمبر اللہ میراج تا بوتا ہے نو دا میراج پا دی واقعہ بانے زنگ پیغمبر علیہ السلام پٹھولو چت تی دارنگ زنگ پیغمبر اللہ قرآن ورکڑے پر یہ قرآن بانے اللہ پاک پا نور اچت کرے دے وہ اچھے بل زمان پیغمبر اچت دے پا بل سجد آخری پیغمبر دے بل پیغمبر آخری نیشتے نو زمان دا پیغمبر درجہ پا افضلیت کی پا داغ طرف بانی ما داغ اخپل و حمجر سے اندہ پیغمبران نا مخکرہ ابراہیم علیہ السلام اللہ اچت کرو پا پیغمبران بان پسا چی اور تے دانگلو پلار تر مقابلہ کروا بادشاہ سر کروا نو دغا افضلیت دغا تحصیلو پاگی موسیٰ علیہ السلام تا افضلیت تحصیلو چی اگر فیرون انہی بادشاہ سر مقابلہ کردو او اگر اللہ اگر یادی بیزاور کردو اگر لاتھائی بعد اگر مارکی دو اگر پا دغا بانی افضلیت ورکردو چی پنور پیغمبرانو بانی عیسیٰ علیہ السلام اللہ افضل کردو پا دیوان چی مڑی بے جواندی کول دا اللہ پوکم مادرداد راند برگی مرضوالا دا بے جواندی کول
نو د هر پیغمبر په صفات کې د بل پیغمبر نه دا افضلیت ده. خو موږ بدانو چې فلان کې اوچت ډنګلې لاندې ده پوه شي. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی وو چې لا تفضلون علی یونس ابن متا. ما په یونس ابن متا علیه السلام باندې یونس علیه السلام باندې ما له فضلیت مور کوي. اصل کې په دې کې دا چې وایي نو په دې کې دا اشاره قرب الهی ته اشاره دی. په ټولو پیغمبرانو کې نبی علیه السلام ډیر بره تللی دی عرش خواته. هیڅ یو پیغمبر عرش خواته نه تللی، نه ابراهیم علیه السلام، نه عیسی علیه السلام په ژوند باندې یو نه تللی. په ټولو پیغمبرانو کې نبی علیه السلام عرش خواته تللی دی. عرش د الله تخت دی. او په ټولو پیغمبرانو کې د ټول نه لاندې چې تللی دی هغه دی یونس علیه السلام. په سیند کې د مې خېټه کتل او مې د دریاب کې لاندې تللی دی. نو مطلب دا دی چې یو سړی دا نه وایي چې نبی علیه السلام بره تللی و نو الله ته نږدې و، او یونس علیه السلام کته ته الله تللی و. نه، د الله پر لریواله نږدېوالی نشته. دا معنا ده یعنی په قرف کې که نبی علیه السلام بره تللی و الله ته اکشان قریب و چې څنګه یونس علیه السلام په لاندې په ځمکه کې د مې په خېټه کې په سمندر په ویخ کې و هم هغه شان. یعنی په دې کې الله را فردا فرق نه شي لري نه دا لري والي نه دیوال زن د فاره دي. مونږه دا یو شی لري وی یو شی مونږ ته دا مونږ ته دا شی نږدې ده. تاسو نږدې هغه نور خلک به لري یا په نور کورونو کې نور دانو کې، لیکن دا الله را فردا نشته. الله را پر لري نږدې نشته. ښه، دا معنا دا غي. باقی بعض پیغمبران الله د قران نه ثابت دي چې بعض غوره کړي په بعضو باندې په بعضو صفتونو سره په بعض معجزو سره ورفع بعضهم درجات. دا په وضاحت کې څنګه غوره کړي ورفع بعضهم درجات اپورته کړي دي الله بعض په درجو باندې. لکه نبی اسلام الله بره بوتلو واتینا عیسی ابن مریم البینات او ورکړو مونږ عیسی علیه السلام دوی د مریم ته واضح دلائل وایدا دلال چې مړی به ژوندی کول د الله په حکم برګی مرد والا به خکول لاس په پراخ دم به پیوا چوڑان د مادر ذات دا به جوړول لاس په پراخ د الله په حکم. د چا په کور کې جو چې سپراتو هغه به خول چې به خېډه کړ دا به ویل دا هغه غرواله و وید نه بیر القدس او مضبوط کړ موږ دلته په جبرئیل امین سره. د عیسی علیه السلام نوم واغسته نو نور وانه غسته ځکه په یهودو باندې رد دی. یهودو هغه پیغمبر نه منه. الله وایي نه، دا زما پیغمبر دی. او په عیسایانو باندې رد دی. په عیسایانو باندې رد دی چې عیسایانو وایي چې عیسی علیه الصلاۃ والسلام خو الہ دی او به مړی ژوندي کول او به دا کول هغه به دا کول. نو الله وایي نه وایدناه بروح القدس ما ولا جبرئیل امین سره ما مددگار لگولو. یعنی که ما پی جبریل امین بان والا مدد نکوله نو اغیسوم نشو کوله. اللہ ما تا مختاجو. اس نکتہ دا مشروعیت دا قتال ذکر کئی دیدا بیا چی دا جہاد والا اللہ فرض کرده ولو شاء اللہ او کچر خواخوی دا اللہ جبری ایمان ما قتتل اللہ دینا من بعدیم نو جنگ بنو کرا کتان چی پس دا پیغمبران نو من بعد ما جات ملبینات فضا چراغ دوی ته واضح دلال الله بطول موحدین کړو نو جنگ بنو. ولیکن اختلافو لیکن دی اختلافو کو په توحید کې چا پکې ود سوا یوس یو قیس نصر وغیرہ جوړ کړو. چا پکې لات منات غزا جوړ کړو. چا پکې کرشن مہاراج اور رامچندر جی مہاراج چا پکې بل سے جوړ کړو. اسوک موحدینو نو جگړه جوړه شو نو ولكن اختلافو لیکن خلق اختلاف کو فمنهم من آمن فبعد سنگ اختلاف کو فبعد اینا تو چی ایمان را ایمان را چی او یو اللہ جت را مشکل کو شاره و منهم من کفر اباد اینا تو چی اگر انکار کو دل دو حدانیت نے نور پہ کی جوڑ کو وسیلی پہ کی جوڑ کڑے جنگ جوڑ شنو. ولو شاء اللہ او کچر خواہ خواہ دا اللہ جبری من مقت تطلوی بے جنگ نو کرے تو با مسلمانانو اڑو جنگ منو جوڑ شے. خدا اللہ من شاہ دادا چالا جبری ایمان چالا نو ارکی
عقل ورکړ دې پیغمبرانو تر لګلی کتابونو تر لګلی حق پر علما ته پیدا کوي په زمانہ کې باقی خو خسته ده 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 او بکر صدیق الله پاک مجبور کړنو چې ایمان راوړا خوښه او دانه چې غنی ابو جهل لري کړو په خپل باندې ابو جهل ته اختیار او بکر صدیق ته اختیار عمر فاروق ته اختیار او عتبہ شیبہ ته اختیار دارنگ عثمان غنی تا رضی اللہ عنہ تو اختیارو او ولید تا اختیارو اگئی پخپل اختیار بانے کپر خواہ کو او نبی علیہ السلام ملگرو او بکر صدیق عمر فاروق صحابو ای پخپل اختیار بانے اسلام خواہ کو اللہ جبر نہ کئی جبر دے تو ای چسو مسلمان کی دے نا نو اللہ بول نقصان اور کول نا جوڑا کو بے مڑو بے زیے بول مڑو نو بیا بار سڑے رہا تا لکنن سوا قرآن کریم لتا سو گورے اس کو تھا عمران خان را روان دا ٹول دنیا برا منڈ کی نواز شریف را ٹول دنیا برا منڈ کی کو تھا جھڈے میں رائے دا ٹول دنیا را منڈ کی لیکن ددین خبر دی دا قرآن بیانی کی زائے ڈیر دے لیکن کین نہ راضی نہ آئے کہ بس زائے نہیں اپا منڈو بزی لری لری بزی خوالم نہ راضی نو خدا پاک دا سی کولے چکم قرآن لن رات لے اگلے نقصان ور کولے یا چې قرآن راتلی چې دل سودا غټ اور کول بیا به ټول را خدا به جبرو بیا خو نه شو کنه په زار خو څه شی نخ کاری موږ به چاله څه ورکو خو چې څوک په الله اعتماد وکړي چې د الله کتاب دی د الله کتاب ته زه کینم د الله رضا لپاره نو الله ولا ډیر څه ورکی بیا الله ولا په دنیا هم ورکي په آخرت هم ورکي په زار خو څه نشته هلته عمران خان زه په زار باندې اوده میلاویږي کنه نو شریف زخو سیٹ بول اور کی مونگ بول اس سیٹ وار کو نو ایلا پا منڈو منڈو دی وہ اشے لیکن اختلافون دی ولو شا اللہ کے چرخو خدا اللہ جبری ایمان چی پا زور مسلمان کو لے نو ما قطع تلو خلق دی و جنگ نو کرے طول مواہدین و طول مسلمان ہوں جنگ پا پسو ولیکن اللہ بعلو ما یرید لیکن اللہ کئی آغا چو غاڑی درے میں سخاتون شو پا جہاد بانی وقال لهم نبيهم او ایدیتا پیغمبر دا دی این آتا ملکی چقن نخد امارت دا دا دار توالود ان دار چرا بشتا تا صندوق فدی که بایت مینان درف سازنا و بقیتون او بقایا و علوم بای من مادانا ترکار و موسا چی پر خود اوی موسا والا و او ارون والا و تحمل الملائکا پورتکر بای دا صندوق ملائکو این نفی دالک لایا یقن پدی صندوق راوڑو که خام خا دلیل دے دھرت تالو دا مارت لکم ساد پار کچیر تاس منون کی فلما فتر تالو تو بل جنو دے ہر کلا چی جدا شد خارنا ہر تالو بل جنو دے سر اللہ کرو نوے وے یعنی باہر روان شو جہر روان شو نوے وے ان اللہ مبتلی کم بنار بے شک اللہ امتحان کے پتاز بان پی اولی سارا پامان شرب امینو امتحان دارے چاچی اس کلی د دینه په ډکه خېټه باندې ځان په پورا موړ کو فله تمین نه به زمانہ ماتر به جهاد لنه زی و مل لم يطعمه او چاچی اونس کلی دی نیر لا نو فینو منو د زمانہ ماتر به جهاد لزی الا من مگر آغا چا اخ تر پا چې ډکه کړه غرفتم به دی یو لپ د لاس یو لپ اوس کلی غم خیر اماف دے رخصت ورک پی اولا فکی فشربو منو نوس کلی دیرو خلکو د دینا پڑا کا خیڑا بان سر خلی پی اولا گولی سامی اس کلی الا قلیلا منو مگر لگو کسانو نس کلی ہمیشہ لگ کسان کار کئی خواہ کسرت پس مزئی نو فلم ما جاو نو چی چاون اس کلی دی ڈکا آئی خدرانو شو یرا منکو پاتے نو جیدہی کورن تا چې خیر دین لګی سپږی کور ته ما سره مزه ښه دی خو زله ورشي هغه پری خو له 313 کسان ځان سره روان کړ داسې بهادر تعلوت هر تعلوت فلم ما جاوزو هر کلا چې پورې وته د دې نرنا هوا د هر تعلوت ولذین امنوا آکتان چې ما راو د سره آی د ایمان والوي نو اوې دایدا چې وبس کلوي کنه یو لپا نوی دی لا طاقت لنا اليوم نشته من لا طاقت نن راځي پلا په جالو سره د لخر دغه سر د جنگ بعض خلکو دی غلطی دي شوی دا وای دا کسانو چا ډیر وبس کړ نه خو هغه بوتل نه دي نو هغه خو ایمان نه لا خرج کړو هغه پریخ نه وی زی
نه دا هغه چا چې یو لپ اسکل ای کې سستی راغلی په هغه لپ په رخصت عمل کړو سستی په کې هغه لپ راوست ټول بهادران وو. نو قال الذين يظنون هغه کسان چې یو لپ هم نه اسکلی نو دا په عظیمت چې عمل کړو دی کې الله سخت بادر راوست. قال الذين ویا کتن یظنون چې یقین کو انم دی چې ملاق الله ملاقات کوم کی دا اللہ تر وی کم من فیتن قلیلتن دیر واری یو ڈل لگا غلبت غالب شوی دا فیتن کثیرتن پا ڈل اڈی ربانی فی اذن اللہ پا کم دا اللہ پا لگو پا ڈی ربانی نرے دا اللہ پا امداد بانی دے واللہ ما صابرین او اللہ رے سرد کلکی دن کنا پا امداد کے پا خصوصی امداد کے واللہ ما برزو لی جالو تھا ہر کالی چی مخاموک شدی جالوت تا او لخکر داغتا نوی وی ربنا افرغ علینا صبرن و رب زنگ راتوی که پا مبان کلکو آلی اللہ زنگر کلکی و ثبت اقدامنا او مضبوط که زنگ قدمونو چه پشارانو شو وان سرنا القوم الكافرین امدادو که زنگ پا قوم کافرانو باندی فهدمون بیزن اللہ نو دی شکست ورکا جالوت والا اولا پا حکم دا اللہ سرا و قتل داود جالوتا او اجن داود علیہ السلام جالوت کافر لرا و آتا اللہ الملکا وی ہمارا کام کافروں کا قتل کرنا نہیں ہے. داود علیہ السلام کافر ہو جلے کنا آدمانگا نبی علیہ السلام امی ابن خلف ہو جلے کنے دے ہو جلے واشے موسیٰ علیہ السلام اغرغا ہو جلے کنا قبطی بائی ظالم بوجنے علق بکار کی گی وقتل داود جالوتا اوجنا وجه داود اسلام جالوت کافر لرا واتا اللہ الملکا او ورک دی داود اسلام تا اللہ بادشاہی دا دنیا والحکمہ پیغمبری وعلمہ خودنے اکردتا مما داغنے شاچی خوخو دا اللہ دا ضرور جوڑا لیواتا خولا ولولا دب اللہ نکتل مشروعیت دا قتال ولولا دب اللہ انناسا او کچرنوی دفع کول دا اللہ خلق لرا بعد ہم بعد کافران پا بعد مجاہدینو سرا نلفظہ تلار نخام خات باشیو با دنیا ولیکن اللہ خواند فضل پا مخلوقاتو بانی چی مجاہدین پیدا کئی تلک آیت اللہ داتون دا اللہ دیلو علو منگ دیلہ پتا بان چی حق کارشی او اقنان تی خام خات پیغمبران دقا پیغمبران چی دی ورکڑو منگا بعد دی پا بعدو باندی من هم بازی ناسو چی خبر کرو سر اللہ لکه موسیٰ علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پا خبرو بانی غورو ورفا بازم درجات اپورتا کرو اللہ بازی پا درجو لکه نبی سلام اللہ برخی جولو نور نوخی جولی ورکرو منگی عیسیٰ علیہ السلام زید مریم تا واضح دلائل وید ناو مضبوط کرو منگ دلائل پا جبریل امین سر ولو شاء اللہ او کچر خواہ دا اللہ جبری ایمان نو جنگ بنو کڑا کسان چی پس دے پیغمبران نو فردان چراغلو ایتا واضح دلائل لیکن دے اختلافو کو پتوحید کے نو پس واضح دے ناسو چوی من لما سلا آواز دے ناسو چی انکاریوں کا نو جنگ جوڑ شنو ولو شاء اللہ او کچر خواہ دا اللہ جبری ایمان مقت تدر دے و جنگ نو کڑے طول و موحیدی نو امن و امان بارو جنگ بنو خدا دا اللہ منشان دا ولیکن اللہ بعلمہ ریید لیکن اللہ کئی آغا چو غاڑی